د تیر جمهوری نظام پر مهال به چې یو چارواکی له دندې ګوښه او یا هم تبدیل کړلی شو، په لویه کچه به یې ناندرۍ راپورته کولې چې دا چاره اوس مهال د اسلامي امارت له لورې په ډېر عادي توګه روانه ده. په همدې تړاو د اسلامي امارت د مرکزي ویان مرستیال ملا حمدالله فطرت وایي چې په اداري جوړښت کې عدلون او بدلون یو اصل دی چې پر وینا یې د کارونو د ښه والي او سمون په پار ترسره کیږي. تغییر او تبدیل د حکومتولۍ یو عادي جریان ده. د ادارې د چارو د لا بهبود او ښه کېدو په هدف تغییر او تبدیل د ادارې یو مهم اصل بلل کیږي. طبعا چې یو مسؤل به په یوه برخه کې مؤثر وي او بل مسؤل شاید په بله برخه کې مؤثریت ولري. دغه مؤثریت ته په کتو د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه د اسلامي امارت په کابینه کې یو لړ تغییرات او تبدیلي او نوې ټاکنې ترسره کړې چې امید ده د چارو د لا بهبود او د ښه کېدو سبب به وګرځي. کارپوهان بیا وایي چې په تیر جمهوري نظام کې ستونزې زیاتې وې او څوکۍ د ډلو ټپلو ترمنځ ویشل شوې وې چې پر وینا یې کله به چې له یوې ادارې څخه کوم چارواکی تبدیل کړی شو، دې چارې به تر ډېره پورې په هیواد کې قومي، سمتي او ژبنیزې برخې ته اړخ لګاوه. په تیرو نظامونو کې خورا ستونزې په نظام کې موجودې، یو ښه چوکۍ ویشل شوې وې، قومي، ژبني، سمتي مشکلاتو، ګوندي رقابتونه په نظام کې موجود وو، ځکه کله به چې وزیر تبدیل سو یو بل سره به رقابتونه کېدل او قومي مسایلو ته به لمن وهل کېدل. په اوس حالت کې په افغانستان کې یو حکومت ده، یو مرکزی نظام موجود ده، یو رهبری ده. کله چې وزیر صاحبان تغییر و تبدیل کیږي، څوک په ده کې نه بهرني استخبارات لاسوهنه کوي او نه داخل کې کوم قومي یا ګوندي مسائل موجود دي. د دې تر څنګ ځینې نور بیا وایي چې په حکومتي چوکاټ کې د فرمانونو منل تر ټولو مهم اصل دی او د اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي چې له یوې ادارې څخه بلې ادارې ته بدلون مومي، دا په ټوله کې د خپل مشر فرمانونو ته بشپړ درناوی په ګوته کوي. مهمترین اصل بر حکومتداری ها تطبیق فرامین هست که از طرف مقامات زیرسلا اعلام میشه. اگر وزیر میایه والی میشه و والی میایه وزیر میشه، اوامر را قبول میکنن. این نشان دهنده قوت حکومتداری هست. در گذشته ها ما شاهد بودیم، حتی اگر ولسوال پس میشد سرک ها بسته می شد و به مقابل ریاست جمهوری تجمع انجام می گرفت. بله. ای هست که ایجاد فاصله ها را از بین می بره و مردم را به ای امیدوار می سازه که تطبیق قوانین در حاکمیت امارت اسلامی در حال بهتر شدن است. دغرا شنون که وی چه حکومتونه او قدرتونه د کیفیت او استعدادونو پر بنسټ ویشل کیږي چې په خبرې په تیرو حکومتونو کې دغه چارې خبرګون راپورته کول، خو د اسلامي امارت حکومت کې یاد چاره په سړه سینه ترسره کیږي. اصل و بدل په اسلامي امارت کې او اسلامي چوکاټ کې دا یا د نبی علی السلام له وخت نه دا سابقه لري. حکومتونه او قدرتونه چې دي په اساس دي کیفیت او استعدادونه ویشل کیږي. د اسلامي امارت کوم بدلونونه چې راځي دا په دې باندې دلالت کوي چې اسلامي امارت مشرتابانه نیولې تر یو سربازه پورې دوی په خپل کار، عهد او برنامه کې خپل ډېر موافقه دي. دلیل یې دا ده په تیرو حکومت کې موږ تاسو وکتل چې د یو ولایت والی به تبدیله سو د رئیس جمهور له خوا نه، بدبختانه چې تر دریو کلو پورې به هغه بیا هم والی و. ولې په اسلامي امارت کې نن یو وزیر بدلیږي، وزیر خپل خوا هم نه بدی، زی په خپل کوریا کې نه یا څه کم بل ځای ته پیشنهاد کړی وي هلته ورځي. د یادونې وړ ده چې په تیر جمهوري نظام کې د بلخ والی عطا محمد نور په ګډون زیات شمیر چارواکو قانون تر پښو لاندې کړی و او د یو عادي دولتي کارمند بدلون ته به تر ډیره پورې قومي رنگ ورکوه.